نظریه د مقصد نظریه رسالت ته د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د ختم نبوت د اخیری تحفظ ده نظریه د مقصد د صحابه کرامو عظمت ته د صحابه کرامو دفاع څنګه چې الته په سرحدات باندې دشمن ناشته ری هغه موقع ګوري زما په ملک باندې حمله کوي لږ رنگ فرصت ته تملو شي په ملک باندې حمله کوي دلته د نظریات او دشمنان موجود دي زموږ د علما کرامو لږ سستی ګوري قادیانی حمله کوي شیعه حمله کوي عیسائی حمله کوي دهری حمله کوي هلته چې څنګه چوکو چوبند پاک آرمی ولاړه ده دلته هم چوکو چوبند علما کرام ولاړ دي په هر میدان کې ولاړ دي 1953 کې د لاهور د روډونو نه تپوس وکړه لس زره قربانۍ د ختم نبوت د عقیدې د تحفظ دپاره علما کرام ورکړې 1974 کې چې کله د ختم نبوت تحریک چلېده قادیانی په قومي اسمبلی کې غیر مسلمه زندیق قرار کړی شو په هغه وخت کې ستا په پاکستان په یو جیل کې داسې کونه نه وه چې هلته علما کرام قیدیان نو هلته ستا د ملک د جیل خانو سره اتکړې ختمې شوې بیړې ختمې شوې خو د نظریاتو د دفاع لپاره کوم عالم په کور کې نه دی ناست کوم مفتی په کور کې نه دی ناست څنګه چې د سرحداتو په دفاع کې کمزوري کوي ملک ته خطره ده دغه چې د نظریاتو په دفاع کې چې څوک کمزوري کوي ایمان ته خطره ده قرآن کریم ته خطره ده ختم نبوت د عقیدې ته خطره ده نن الحمدلله په پاکستان کې علما کرام هر کال په لکونو حافظان دې قوم لور کوي په لکونو علما کرام دې قوم لور کوي الحمدلله په هر چوړې باندې د ختم نبوت په چوړې باندې علما کرام ولاړ دي د صحابه کرامو د تحفظ لپاره علما کرام ولاړ دي د عیسائیت د دفاع لپاره هغه علما کرام ولاړ دي د تحریت د جراثیمو نه د دې قوم بچي بچکولو لپاره علما کرام ولاړ دي ټکړي ټکړي شو بیا هم رښتونه دي 42 جنازې په یو یو ورځ باندې مونږ اوچته کړې بیا هم رښتونه شو د څلورو سکورونو جنازې په کراچۍ کې مونږ اوچته کړې بیا هم رښتونه شو څلور ښځې کونډې شوې بیا هم رښتونه شو دوه شنو جوانان هغه یتیمانان شو بیا هم رښتونه شو او الحمدلله د دې مرګ لپاره د صحابه کرامو د عزت او د ناموس لپاره لسلیم در جنازې مونږ اوچته کړې دي او کله لسلیم لکو ضرورت راشي د نظریاتو د تحفظ لپاره به خپل بچیم قربان کو خپل سر به قربان کو خپل کلی به قربان کو خو په نظریاتو چې څوک حمله کوي ادب د مرګ دشمن دی ادا قرآن کریم دشمن دی ادا محمد رسول الله د ختم نبوت دشمن دی دا مجمع سونه دا آواز غریب لسونه ورک سینجه نه پابندی ختم شو وخت سمنارو وخت سمنارو پاس زمای عزت مندو د علماء دیوبند تذکرہ شو د علماء دیوبند هر یو ګل نه قربان شم الحمدلله نن چې په دې ملک د نظریاتو کم تحفظ کیږي هغه د ختم نبوت د اخیری لري هغه د صحابه کرامو د عظمت او د دفاع خبره ده په هر میدان کې علماء دیوبند د مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت الله علیه روحانی اولاد قربانی ورکړه ده علماء دیوبند دی وخت کې د یو اقتدار مخه ته ولاړ دي علماء دیوبند په مخ باندې الحمدلله نورانیت دی د علماء دیوبند په سر باندې د هر قیادت هغه تاج الله رب العزت ورکړی دی نن کله قادیانیت خلاف تحریک چلیږي عالمی مجلس جماعت د علماء دیوبند دی انټرنیشنل ختم نبوت د علماء دیوبند دی شبانی ختم نبوت د علماء دیوبند دی نن کله شیعت خلاف په دې ملک نوجوانان ټکړي ټکړي شو لسلیم زره جنازې اوچتې شوې علماء دیوبند قربانی
ورکړه په 1857 جنگ آزادۍ کې د دلی نواله تر خیبره پورې یوونه داسې نه وه چې په هغې کې د علما کرامو لاسونه نه وو، هغه د علما دیوبند لاسونه وو. الحمدلله علما دیوبند یو تاریخ لري، علما دیوبند یو سند لري. نن داسې عالم په دې دنیا کې نشته چې هغه د قرآن په سند کې د علما دیوبند یو فرد موجود لري. نن د حدیث یو سند چا سره داسې نشته. هر که د هر مکتبې فکر سره تعلق ساتي د هغه په استادانو کې به د علما دیوبند روحاني بچي وي، هله به ورته د علم سند ملوي. زما عزتمندو، علما دیوبند یو پہچان دی، علما دیوبند یو سند دی. زدانه ویم چې نور چا د دین خدمت نه دی کړی، زدانه ویم چې نور څوک مسلمانان نه دي، ټول مسلمانان دي، خو الله د قیادت تاج علما دیوبند ته پسر کړی دی. عالمی مجلس ختم نبوت کله چې په 1974 کې د قادیانی خلاف تحریک چلیده، نو په هغه وقت کې مفکر اسلام حضرت علامہ مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ داغه انتخاب علماء کرامو کو ځکه ټولو ته پته لګېدا په کوم ځای کې چې د علماء دیوبند بچی موجود وي هلته قیادت د بل چا حق نه دی، هلته به قیادت کوي د علماء دیوبند بچی. الحمدللہ پار میدان کې علماء کرامو قربانی ورکړې ده. ما خو خپله وی دلته ما ته داسې 40-45 منټ ټیم ملو شي، زه به تفصیلي گفتگو کوم. زه به د قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ نه تر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پورې خپل سندونه ټول بیان کوم، خو چونکې وخت اجازت نه راکوي تاسو نه اجازه طلب. نن چې دا قاریان دلته ناستی، دا علماء کرام دلته ناستی، دا د دې مدارسو برکت دی، دا د دې علماء کرامو برکت دی. دا علماء کرامو سره خپل رشتہ مضبوطه کې، خپل تعلق مضبوط کې، والله دنیا کې بم مزے کوي، آخرت کې بم مزے کوي. تیاری دیتا لاسونه اوچت کې، تیاری دیتا علماء کرامو سره به مینه کوي، مدارس سره به مینه کوي، هغه سره به سنگ په سنگ ودرېږي. کدار کفر خلاف علماء کرام میدان ته روځي، روځي به ان شاء الله. بیا لاسونه داسې مه کوي، لاسونه داسې داسې وخوځوي، تیاری ان شاء الله. چې کله تاسو تیاری یې، بیا زوی عرف تم ویم تاسو تیاری یې، امریکې تم ویم تاسو تیاری یې، قادیانیت تم ویم تاسو تیاری یې، شیعیت تم ویم چې هر قسم هر بھی استعمال کے. الحمدللہ علماء دیوبند او د شرکو په سرزمین باندې زرګونه خلک لبیک ویلو ته تیار دي ان شاء الله. هر کفر خلاف با میدان ته روځو، در دجل خلاف با میدان ته روځو، در مسلح خلاف با میدان ته روځو، در یلغار کفر خلاف با یلغار کو، باطل له شکست ورکو ان شاء الله. واخر دعوانا الحمدللہ.